اسماعیل علیہ السلام بخکار لوتو ښکار به وکړو هغه غوښې به یې راوړي په کور کې به یې بیا خوړلي هغه چې به ختمې شوې بیا به ښکار لوتو ښکار به یې وکړو غوښې به یې کور ته راوړي په دې طریقه باندې به د هغوی د ژوند ګزران و نو یا خو تلې ښکار له ځنګلو ته وتې پته نشته چې کله به راځي ابراهیم علیه السلام ته نه تپوس کوي ژوند دې ورسره څنګه تېرېږي او خوشی بیابان دی خوشی میدان دی ژوند دې د هغه سره څنګه تېرېږي ښځې ورته ووي یاره ژوند ډېر ګران تېرېږي ډېر د سختو ژوند دی کور کې نه خوراک شته نه څښاک شته دی ډېر د تنګسیا ژوند دی د ځنګل نه کوڅه شی راوړي هغه وخورو که نه نور ژوند ګران دی دلته کې ډېرې ستړې ورته بیان کړي ابراهیم علیه السلام خفه شو ډېر زیاتو چې زما زوی خو پیغمبر دی او په هغه باندې دا څنګه ناشکره ښځه پیښه شوې ده په ناشکرۍ باندې خو الله خفه کیږي نو داسې ناشکره ښځه زمونږ په کور کې څنګه موجود ده او زم پیغمبر یم نو زما داسې ناشکره انګور ده دا خو ډېره د خفګان خبره ده ابراهیم علیه السلام ډېر سخت خفه شو خو دې ښځې ته یې ځان ښکاره نه کړو چې ګوره زه خو ستا اسخر یم د اسماعیل پلار یم ځان یې پې ښکاره نه کړو بس ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل وایي زه خو ځمه خو چې کله خاوند دې راشي نو دا به ورته ووایي چې یو مسافر راغلی او سپینګیری بابا او ستا سره یې کار خو ته ورسره میلو نه شي هغه واپس لاړو خو تا ته سوال جواب دا پریښي دی چې د خپل کور درشل بدل کا د خپل کور درشل بدل کا بس دا به ورته ووایي ښځه حیرانه شو چې دې څه مطلب بس زما د خولې دا سوال جواب به هغه ته ورسوی نو چې د کور درشل دې بدل کی اسماعیل علیه السلام چې کله د ځنګل نه راغی نو ښځې ورته ټوله واقعه بیان کړه چیرې یو سپینګیری بابا مسافر راغلی او په لاره باندې تېرېده خو ستا سره یې کار و نو ته کور نه وې خو تا ته یې سوال جواب پرېښي دي وی څه یې وي دا خبره کړې ده چې ده ته ووایه چې د کور درشل دې بدل کړي اسماعیل علیه السلام دا په پیغمبرانو کې ډېر لوړ مقام لري د لوی شان پیغمبر دی پلار هم د ډېرې لوړې مرتبې پیغمبر دی ابراهیم علیه السلام پلار او زوی دواړه پیغمبران دي اسماعیل علیه السلام په مکه مکرمه کې پاتې کېدو ځکه ابراهیم علیه السلام په وړوکوالي باندې د خپلې بیبي د هاجرې بیبي سره دغلته په خوشي بیابان کې پرېښی و اسماعیل علیه السلام په مکه مکرمه کې پاتې کېدو هلته رالوی هم شو او ابراهیم علیه السلام په شام کې پاتې کېدو د مکې مکرمې او د شام په منځ کې ډېره لویه فاصله ده ابراهیم علیه السلام به کله کله د دې خپل زوی تماشې له نندارې له راته چې تپوس یې وکړم چې په څه حالت کې دی اسماعیل علیه السلام بیا لوی شو ځوان شو ځوانۍ ته ورسېد او مکه مکرمه کې پاتې کېدو ډېره موده پس ابراهیم علیه السلام د هغه نندارې له تپوس له را روان شو د شام نه راغی مکې مکرمې ته راورسېدو خو اسماعیل علیه السلام په دې دوران کې واده هم کړی و جرهم قبیله ورته ویلي دغلته آباده و د یمن اوسېدونکي وو نو اسماعیل علیه السلام د یمنۍ ښځې سره نکاح کړی و واده یې کړی و ابراهیم علیه السلام ته خو پته نه وه ځکه په هغې وخت کې خو دا ټلیفون او دا رابطې نه وي هغه ته خو پته نه وه چې زما زوی نکاح کړی ده واده یې کړی دی ابراهیم علیه السلام راورسېد مکې مکرمې ته د خپل بچي کور ته ورغی ورته یې کړس ورکو د دننې نه ورته اواز وشو زنانه و اواز یې ورته وکړو
ویسو کې ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل وی د اسماعیل سره مې کار دی ځان پې ښکاره نه کو اسماعیل سره مې کار دی وی هغه خو نشته دی چېرته تللی دی وی ځنګلو ته ښکار لوتی دی ښکار لوتی دی وی ته څوک یې وی زه د هغه ښځه یم د هغه ما سره نکاح کړې ده د اسماعیل علیه السلام روزګار هم ښکار کول وو ځکه مکه مکرمه خو د فصل ځای ونه غیر ذی زرع ځمکه ده فصل پکې نه کېدو نو هلته د اوسېدونکو خوراک او څښاک دارومدار زیات تر چې و نو دا په ښکار باندې و اسماعیل علیه السلام به ښکار له ووتو ښکار به یې وکړو هغه غوښې به یې راوړي په کور کې به یې بیا خوړلي هغه چې به ختمې شوې بیا به ښکار له ووتو ښکار به یې وکړو غوښې به یې کور ته راوړي په دې طریقه باندې به د هغوی د ژوند ګزران و نو یا خو تلې ښکار له ځنګلو ته وتې پته نشته دی چې کله به راځي ابراهیم علیه السلام ترې نه تپوس کوي ژوند دې ورسره څنګه تېرېږي او خوشی بیابان دی خوشی میدان دی ژوند دې د هغه سره څنګه تېرېږي ښځې ورته ووي یاره ژوند ډېر ګران تېرېږي ډېر د سختو ژوند دی کور کې نه خوراک شته نه څښاک شته دی ډېر د تنګسیا ژوند دی د ځنګل نه کوڅه شی راوړي هغه وخورو که نه نور ژوند ګران دی دلته کې ډېرې ستړي ورته بیان کړي ابراهیم علیه السلام خفه شو ډېر زیات و چې زما زوی خو پیغمبر دی او په هغه باندې دا څنګه ناشکره ښځه پیښه شوې ده په ناشکرۍ باندې خو الله خفه کیږي نو داسې ناشکره ښځه زمونږ په کور کې څنګه موجود ده او زم پیغمبر یم نو زما داسې ناشکره انګور ده دا خو ډېره د خفګان خبره ده ابراهیم علیه السلام ډېر سخت خفه شو خو دې ښځې ته یې ځان ښکاره نه کو چې ګوره زه خو ستا اسخر یم د اسماعیل پلار یم ځان یې پې ښکاره نه کو بس ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل وی زه خو ځمه خو چې کله خاوند دې راشي نو دا به ورته ووایي چې یو مسافر راغلی او سپینګیری بابا او ستا سره یې کار خو ته ورسره میلو نه شي هغه واپس لاړو خو تا ته سوال جواب دا پریښي دی چې د خپل کور درشل بدل کا د خپل کور درشل بدل کا بس دا به ورته ووایي ښځه حیرانه شو چې دې څه مطلب بس زما د خولې دا سوال جواب به هغه ته ورسوی نو چې د کور درشل دې بدل کی اسماعیل علیه السلام چې کله د ځنګل نه راغی نو ښځې ورته ټوله واقعه بیان کړه چیرې یو سپینګیری بابا مسافر راغلی او په لاره باندې تېرېده خو ستا سره یې کار و نو ته کور نه وې خو تا ته یې سوال جواب پرېښي دی وی څه یې وي وی دا خبره کړې ده چې ده ته ووایه چې د کور درشل دې بدل کړي ابراهیم علیه اسماعیل علیه السلام پوه شو چې یاره سپینګیری بابا و او زما دروازې له راغلی و او دا سوال جواب یې کړي چې د کور درشل دې بدل کړي نه خو پیغمبره خو پوه شو په خبره باندې په خبره باندې پوه شو ښځې ته یې وی تا ورته څه ویلي دي دا خو زما پلار او دا سپینګیری بابا دا خو زما پلار او ابراهیم علیه السلام زما تپوس له راغلی و خو ډېر خفه د دې ځای نه تللی دی تا ورته ویلي څه دي خو تا ډېر خفه کړی دی وی ما خو ورته هېڅ هم نه دي ویلي ما خو پېژندلی م نه نو ما به ورته څه وي وی نه څه خو دې ورته ویلي دي وی هېڅ مې ورته هم نه دي ویلي خو هغه رانه تپوس وکړو چې د کور ژوند څنګه تېرېږي نو ما ورته وی چې لنډ تنګ ژوند دی تېرېږي نو لنډ تنګ ژوند دی نو ما ورته صرف دغه خبره کړې ده وی خبره دغه ده که نه هغه په دې خبره باندې خفه شوی دی چې دا ښځه دې ناشکره ده او ما ته ویلي چې درشل بدل کړه نو د دې مطلب دا دی چې دا ښځه دې طلاقه که پرېږده او دا بدله کړه او په اخ کې ځای باندې یې ښځې له طلاق ورکړو طلاق یې له ورکړو پرېښودله ته ناشکره ته د پیغمبر په کور کې نشي پاتې کېدی په ناشکرۍ الله خفه کېږي نو چې الله ته خفه کوي نو د پیغمبر په کور کې به څنګه پاتې کېږي طلاق یې وله ورکړو
ډېره موده پس ابراهیم علیه السلام بیا راغی د اسماعیل علیه السلام خواله. بیا یې ورته کړس ورکو، د دننه نه ورته اواز وشو وی څوک یې؟ ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل وی د اسماعیل سره مې کار دی، کور شته دی؟ ښځې ورته د دننه نه ووي وی نه هغه خو نشته دی، ځنګل ته ښکار لتلی دی، ځنګل ته ښکار لتلی دی. وی ته څوک یې؟ وی زه د هغه ښځه یم. وی ژوند دې ورسره څنګه تیریږي؟ هغې وی شکر الحمدلله، ډېر ښایسته ژوند مې ورسره تیریږي او د الله چې څه راکړي په دې د الله لاک لاک شکر دی. ډېر ښکلی وخت تیریږي، ډېر ښکلی ژوند تیریږي. ابراهیم علیه السلام پوه شو چې دا ښځه هغه زړه ښځه نه ده، دا هغه ښځه نه ده، دا بله ښځه ده چېرته، ځکه چې دا ډېره شکرګزاره ښځه ده. ابراهیم علیه السلام ورته ځان ښکاره کو، وی زه د اسماعیل پلار یم، ستاسې خر یم. په هر حال هغې ورله ډېره میلمستیا وکړله او ابراهیم علیه السلام د هغې ځای نه رخصت شو ډېر خوشحاله، ځکه ځان یې ورته ښکاره کړو چې زه د هغه پلار یم. دې ډېر عزت ورکړو د هغې ځای نه چې ابراهیم علیه السلام واپس کېده که نه، نو هغې ښځې ته یې ورله یوه خبره وکړله، وی چې کله اسماعیل راشي نو زما د خولې به ورته دا سوال جواب وکړي چې ستا پلار وي چې دا درشل ګورې مضبوطه وساته، دا درنه ځای نه شي. دې څه مطلب؟ بس زما د خولې سوال جواب دی، دا هغه ته ورسوه، نو دا هغه ته ورسوه. چې کله اسماعیل علیه السلام د ښکار نه راغی نو ښځې ورته ټوله کیسه وکړه چې ګورې ستا بابا جان راغلی و، ابراهیم راغلی و علیه السلام، او ما ډېر قدر ورله وکړو، ډېر عزت مې ورله وکړو، ډېر خوشحاله تو، خو چې ته نو ما ته یوه خبره وکړله، تا ته سوال جواب پرېښي دي. وی څه یې ویلي دي؟ وی ما ته وي چې زما بچي اسماعیل ته به ووایه چې دا درشل مضبوطه وساته. دغه یې راته ووي نو نور یې راته څه نه دي ویلي. اسماعیل علیه السلام پوه شو، وی شکر الحمدلله، زما پلار زما د کور نه خوشحاله تللی دی، زما پلار زما د کور نه خوشحاله تللی دی. ښځې ورته وی څه مطلب؟ ولې څنګه تا ته څنګه پته ولګېده؟ وی د درشل نه مراد ته یې، ته یې یاده کړي یې چې دا درشل مضبوطه وساته، دا ډېره ښه درشل ده، دا درنه ضایع نه شي. وی ستا نه وړاندې زما بله ښځه هم وه او زما پلار دغه شانتې راغلی او څنګه چې دا نن راغلی دی، خو هغې ورته ډېرې ستړې بیان کړې وې، ډېره ناشکري کړې وه. نو ما ته مې زما پلار سوال جواب پرېښي چې اسماعیل ته ووایه چې دا درشل بدله کړه، نو بیا هغه ما پرېښودل، هغه ناشکره وه. او دا ځلې دا سوال جواب وکړو چې دا درشل دې مضبوطه وساتي، نو مطلب دا دی چې دا ښځه دې ښه ښځه ده، دا ضایع نه کې، دا وساته د ځان سره، ستا نه رضا تلی دی. ته شکرګزاره یې د هغې صبرناکې ښځې، د هغې شکرګزارې ښځې، دومره برکت او دومره برکت چې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې الله تبارک وتعالی د آخري زمانې پیغمبر راولېږو، د آخري زمانې پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا په اولاد د اسماعیل علیه السلام کې دی. دا شکرګزاره ښځه وه، دا صبرناکه ښځه وه، او کومه ښځه چې ناشکره وه، وګوره الله تبارک وتعالی دې کم نعمتونه واغستل، د هغې د ناشکرۍ د وجې نه د پیغمبر د زوجیت نه ووتله، د پیغمبر ښځه وه د هغې نه ووتله، د پیغمبر انګور وه د هغې نه ووتله، د پیغمبرۍ د کور نه لاړه، طلاق ورته میلو شو. دا د ناشکرۍ نحوست و، دا د ناشکرۍ بې برکتي وه. شکر وباسه، الله تبارک وتعالی به تعالی ډېر لوی خوشحالۍ درکړي، ډېر لوی نعمتونه به درکړي. چې کوم حالت ته دی په دې شکر وباسه، کو ښه حالت دی بس الله تبارک وتعالی عبادت کوه، شکر وباسه. کو بد حالت دی وایه الله دا حالت تا راوستی دی او زما پې صبر دی، خو الله دا حالت راله ښه که، دا راله بدل که الله، دا راوستی هم تا دی لرکی به هم تو. د الله شکر ادا کوه، ناشکري مه کوه، مه کوه ناشکري.
نبی علیه الصلاۃ والسلام د شکر ایستلو ډېره ښایسته وظیفه مونږ ته ښودلې ده. کو په دغې وظیفه د عمل وکړو د دنیا ټول ټینشنونه به دې ختم شي، د دنیا ټولې پریشانۍ به دې ختمه شي. مونږ ته نبی علیه السلام د ټینشنونو نه د غمونو نه ډېره ښایسته وظیفه ښودلې ده، خو کاش چې مونږ په دغې وظیفه باندې عمل وکړو. ډېره بهترینه وظیفه ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي د دنیا په کارونو کې د ځان نه ښکته خلکو ته ګوره او د دین په کار کې د ځان نه بره خلکو ته ګوره. د دنیا په کارونو کې د ځان نه لاندې خلکو ته ګوره، نو هر ټایم به شکر وباسي، هر ټایم به شکر وباسي. الله تبارک وتعالی ګاډی درکړی دی، په دې شکر وباسه. شکر الحمدلله وایي ما له خو یې ګاډی راکړی دی که نه دی بل سره خو موټر سایکل دی، هغې لاندې ته ګوره ښه، نو شکر به وباسي. موټر سایکل والا دې لاندې ته وګوري، زه شکر دی الحمدلله الله ما له موټر سایکل راکړی دی، دې پلان کې ته وګوره پیدل روان دی، دی به څومره ستړی کېږي، دی په دې شکر وباسي. الله تبارک وتعالی هیڅ نه دی درکړی، خپل کور یې درکړی دی. وا شکر الحمدلله کو هیڅ نشته دی، ښه ده چې دا خپل کور یې راکړی د پردي غږ نه خو خلاص یم که نه، پردی غږ خو راباندې نشته دی، کوټه خو مې خپله ده. نو څه به ادا کوي؟ شکر به ادا کوي چې لاندې خلکو ته ګوري د چا چې خپل کور نشته دی. یو سړی دی په کرایې باندې په کور کې پاتې کېږي، نو دی د هغې چا ته وګوري چې کرایې نشي ورکولی، دی بیا شکر ادا کوي چې شکر الحمدلله دومره طاقت الله خو دې راکړی چې کرایي خو ورکوم که نه، کو دا کرایي مې نشي ورکولی، دې خلکو به راباندې خپل خدمتونه کول. بیا یو سړی کرایي نشي ورکولی که نه، نو په کوټه چې پاتې کېږي نو ښځې یا نر والا بیا خدمتونه کوي که نه کوي. نو الله شکر دی دا طاقت خو دې راکړی چې دا کرایي خو ورکولی شم که نه. د ځان نه لاندې خلکو ته ګوره، لاندې خلکو ته ټینشن به دې ختمي، ټینشن به دې ختمي، غمونه به دې خلاص وي. دنیا پکې د ځان نه لاندې خلکو ته ګوره، هیڅ تر سره نشته، هیڅ تر سره نشته دی، په اندامونو باندې روغي. وا شکر الحمدلله چې دا لاسونه دي الله راکړي دي، شکر الحمدلله الله چې دا سترګې خو دې راکړي دي که نه. اړندو ته وګوره د پلار کې خو سترګې هم نشته دی، ړوند دی، هغه د هغې انسان ته وګوري د چا چې لاسونه نشته دی. الله کو سترګې دې نه دي راکړي، د الله خو دې راکړي که نه. خپل پرتوغاښ خو په خپله تړلی شم، خپل عورت خو پټولی شم که نه، دی به بیا هم شکر ادا کوي. لاس دې نشته دی، الله هغې خلکو ته وګوره چې د چا خپې نشته دی، و الله شکر دی کو لاس مې نشته دی، دا خپې چې دې راکړي دی پلان کې ته وګوره په خړپوسو روان دی، خپې خو مې خپلې دي ګرځم خو که نه. ای لنډه درته دا ومه چې د ځان نه لاندې خلکو ته ګوره، باندې ته مه ګوره. او کو الله هېڅ نه دي درکړي، هېڅ نه دي درکړي که نه، نه لاس شته، نه خپې شته، نه سترګې شته دی، هېڅ هم نشته، هېڅ نشته. خو چې کلمه یې درته نصیب کړي ده، نو وایه شکر الحمدلله الله چې هېڅ نشته دی که نه، خو په دې ستا لاک لاک شکر دی چې مسلمان دی پیدا کړی ما. بیا به مو شکر وباسي. الله کو هېڅ نشته دی، خو په دې شکر دی چې مسلمان دی پیدا کړی، کافر دی نه پیدا کړی چې کله کافرو ته وګوري. په دې خپل ایمان، په دې خپل اسلام به شکر ادا کوي. بیا الله دا خو د دنیا لږ ژوند دی، 80 کاله دی، 80 کاله دی، 80 کاله دی، زیات نه زیات 100 کاله دی. الله خیر دی، په تکلیفونو کې به یې تېر کړمه، خو الله شکر دی چې کلمه دې را نصیب کړي ده، د قبر د عذاب نه خو به خلاص یمه. الله په آخرت کې خو به داسې ګوډ نه یم، داسې شل خو به نه یم که نه. الله شکر به ادا کوي، شکر په هر حالت باندې د الله شکر ادا کول پکار دی. په دې خپل ایمان باندې، په دې خپلو عباداتو باندې، د دې خپلو تهجدو باندې، دې باندې شکر وباسه، په دې شکر وباسه. ملنګو په لاره باندې تېرېدو، نو د ښار په دروازو تېرېدو، نو اراده وکړه چې د ښار ته دننه شمه، څوک به راله ډوډۍ موډۍ راکړي، اوبه راکړي، لږ ارام به په دې ښار کې وکړمه. مخکې په دې ښاریو باندې ګیټونه لګېدلي وو، ښه پېښور کې اوس هم شته دی که نه، دا پلانکې ګټ دی، لاهوري ګیټ دی، واسیا ګیټ دی، او پلانکې ګیټ دی، او پلانکې ګیټ دی، دننه پکې بیا لوی لوی ښارونه. دا به مخکې دا ګیټونه وو، دا به چې بند شو د شپې به یې دا بندولو مو،
نو دننه ښار به محفوظ شو، ځکه ښار نه به ګیر چاپېره چاردیوالي تاووه. نو دې ښار ته به دن نه شمه، نو څه اوبه موبه ډوډۍ موډۍ خو به وکم که نه. نو چې د ښار ګیټ له ورغې خلک په لاینونو کې ولاړ دی او ګیټونه د ښار بند دي، دننه څوک نه پرېږدي. ملنګ تپوس کوي دا ولې د ښار دا ګیټونه بند دي چې دننه څوک نه ځي؟ نو چا ورته وي د بادشاه یو قیمتي باز دی هغه ورک شوی دی، قیمتي باز دی هغه ورک شوی دی. نو بادشاه اعلان کړی دی چې د ښار ګیټونه بند کړئ، هسې نه چې زما باز چېرته بار ته وځي. ملنګ چې دا خبره واورېده د هغې ځای نه څادر له کړس ورکړ او واپس روان شو، د سمندر غاړې ته لاړ. د سمندر په غاړه باندې کېناسته، اسمان ته یې وکتل، وی الله ستا ډېره عجیبه بادشاهي ده، نو زه پکې څه نشم ویلی. الله ستا عجیبه بادشاهي ده، نو زه پکې څه نشم ویلی. زما په شانتې هوښیار انسانو چې ستا عبادات کوي، د شپې تهجد کوي، تا ته جړاګانې کوي، هغه په دې حالت کې دی چې په بدن باندې کپړه نشته دی، په سر باندې څادر نشته او په خپو باندې پیزار نشته، ادې په دې حالت کې پیدا کړی دی. زما په شانتې هوښیار سړی ملنګي کوي او داسې بېوقوفه انسان چې د هغه باز ورک شوی دی، نو د ښار دروازې بندي کړي دي، هغه د بادشاه کړی دی. نو باز په دروازو وځي، دا څه خر دی، اس دی، اوښ دی چې هغه په دروازه وځي؟ باز خو الوځي خو په اواز ځي، نو د هغه د دروازو سره سویمه ده. نو په باز پسې د ښار دروازې بند کړي، نو داسې بېوقوفه سړي نه دي راته بادشاه راښ کړی دی. الله ستا عجیبه بادشاهي ده، زه پکې څه نشم ویلی چې زما په شان هوښیار سړی پکې ملنګي کوي او داسې بېوقوفه پکې بادشاهي کوي. په دې غم کې ناست دی، اوده شو، خوب وله ورغی. چې اوده شو نو په خوب کې ورته د الله تبارک وتعالی دیدار ور نصیب شو. الله تبارک وتعالی ورته فرمایي ولې خفه یې، څه وجه ده داسې په غمونو کې؟ وی الله ستا بادشاهۍ ته حیران یم، ستا د بادشاهۍ حیران کړی ما. وی ولې څه چل دی زما په بادشاهۍ کې، څه چل دی چې ته هغې ته حیرانه یې؟ وی حیرانه په دې ما چې زما په شانتې تقوادار سړی، نیکعمله سړی، هوښیار سړی ملنګي کوي او داسې بېوقوفه خلک چې په باز پسې د ښار دروازې بندوي هغه پسې بادشاهي کوي. نو الله ستا بادشاهۍ ته به حیرانه نه یم؟ الله تبارک وتعالی ورته په دې خوب کې وایي زه خو په دې خپلو فیصلو باندې خوشحاله یم او ټیک راته ښکاري، او که تا ته په اعتراض نو زه به دا فیصله بدل کم. اوس خوب دی که نه، زه به دا فیصله څه کمه بدل کمه. څنګه به بدل کړي الله؟ بس ته ملنګ تا به بادشاه کم او دغه بادشاه به ملنګ کم. الله کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي، د سترګې په رب کې کولی شي. ښه نن بادشاه یا سار له چې ګوري نو په جیل کې پروت بیا احتجاج کوي راځه دې رالکئ. هلکه دا خو بادشاه نه و، دا د الله د تقدیر فیصلې دي. ښه الله یې کولی شي، الله یې کولی شي. بس دا ملنګ به بادشاه کمه او بادشاه به ملنګ کمه، که ته په دې فیصله رضا یې. الله دا به څنګه کېږي؟ زه یې کولی شم که نه؟ زه خو پرې رضا یم چې ما ته بادشاهي میلاویږي. د هغه دا نعمتونه به تاله درکم او ستا دا نعمتونه به هغه له ورکم. اوس خوب دی ملنګ په خندا شو، الله زما کوم نعمتونه دي؟ د هغه دا نعمتونه خو به زه ما له راکړې نو ما سره څه دي؟ څه کوي دا شلېدلي پیزار، دا شلېدلی لنګ، زما سره نعمت څه دی؟ الله زما ورله کوم نعمت ورکه چې ستا دا نعمتونه به هغه له ورکم. الله تبارک وتعالی ورته فرمایي او ستا دا نعمتونه به هغه له ورکم. د شپې چې پاسې په تهجد کې او ما ته کم جاړي که نه، نو دا نعمت په زه هغه له ورکم، بیا به هغه د شپې پاسې او ما ته به چغې وي او جاړي به، او ستا نه به دا نعمت والم بیا به ما ته د شپې نه ودرېږي، بیا به ستا د شپې دا جړاګانې ما ته نه وي، ستا د شپې دا ودرېدل به ما ته نه وي. په نیمه شپه باندې ستا چې زما سره کومې خبرې دا به نه وي، دا به بیا هغه زما سره کوي، ته به را سره نه کوي. ملنګ ورته په خوب کې وایي الله ما ته خپل نعمت منظور دی، زه خپل نعمت هغه له نه ورکوم، زه خپل نعمت هغه له نه ورکوم، الله زما د خپل نعمت خوښ دی.
غرض مې څه و کو هېڅ در سره نشته هېڅ در سره نشته مسلمان د شپې پاسې تهجد کوي الله ته چغې وایي الله ته جاړي قسم په الله دا داسې نعمت دی که نه چې په دې نعمت باندې څوک بادشاهي هم نه اخلي دا داسې نعمت دی خو د شپې د جړاګانو چې چا خوند اخیستی دی د شپې د تهجدو چې چا خوند اخیستی دی د شپې د خبرو د الله سره چې چا خوند اخیستی دی دا ځان له یو نعمت دی دا ځان له یو خوشحالي ده دا ځان له یو خوند دی د دې نه هر سړی خبر نه دی ملنګ وی الله دا نعمت خو وله نه ورکوم د هغه بادشاهي مې نه ده په کار خو دا نعمت ورله نه ورکوم الله په خپلو کارونو باندې ډېر ښه پوهېږي الله په خپلو کارونو باندې ډېر ښه پوهېږي په هر حالت کې د الله شکر ادا کوه مونږ باندې خو چې یو ټیم ډوډۍ راته سمه میلاو نه شي بس ناشکري ده یو ټیم خو ډوډۍ سمه ونه خوړه ناشکري ده بس په دې کور کې خو د دال نه ما سوا بل شی نه پخېږي نو خو چې راځم دال خو راته ایښی په دې کور کې څه دي پلیټ له به دیکه ورکې اخوا ناشکري ده ناشکري ده په مړه ګېډه باندې به هر ټیم ډوډۍ خوري خو که یو ټیم ناره راغله بس ناشکري ده په خولې باندې د ناشکرۍ خبرې دي ښځې ته به خاوند ښه راشن ورته وایي ښه خرچه به ورکوي خو که یو میاشت داسې راغله چې پکې خرچه لږه کمه وه وایي ستا کره چېرته ما ښاده ورځ لیدلې ده زه خو چې راغلی م دغه وږي دي او نارې دي او بربنډې ورځې دي ستا کره شکر یې چېرته ادا نه کو دا نه و چې ټول عمر تا راچلولې ما خوړلې ده خیر دی دا ژوند دی کله به څنګه او کله به څنګه ځان نه لاندې خلکو ته ګورئ زمونږ ژوند چې د ټینشنونو نه ډک دی د پریشانو نه ډک دی زمونږ په خوله باندې خندا نه راځي په تندي مو هر ټایم 12 بجې وي په دې ذهن خو بوج وي وجه دا ده چې موږ د ځان نه برې خلکو ته ګورو د ځان نه برې ته ګورو پلانکي ګاډی اخیستی ما خو نه دی اخیستی پلانکي بنګله جوړه کړه ما خو نه ده جوړه کړې پلانکي جایداد واخیستو ما خو وانه اخیست لکه د لاندې نه ځان ته وګوره چې لږ خوشحاله شي دا ټینشنونه دې ختم شي په دین کې چېرته موږ د ځان نه بره ته ونه کتل چې دا پلانکي د سحر اذان له راځي نن به زه راځمه دا پلانکي د سحر په مانځه کې سره د بچو ولاړ وي نن به زه سره د بچو ولاړ یم د پلانکي بچی حافظ قرآن دی زما به 2 بچی حافظ قرآن وي د پلانکي بچی عالم دی زما بچی به هم عالم جوړیږي ځان نه په دین کې موږ بره ونه کتل حالانکې حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي په دین کې د ځان نه برې خلکو ته وګوره په دین کې د ځان نه برې ته وګوره تم سیالي شروع کا بره شه په دین کې په دنیا کې د ځان نه لاندې ته وګوره موږ الټه کړي دي موږ خبره الټه کړې ده موږ په دنیا کې د ځان نه برې خلکو ته ګورو او په دې هم خوشحالېږو یاره وایي ناسته پاسته مې د غټو خلکو سره ده لا کالرې پکې داسې کي صحیح ده که نه ناسته مې د غټو خلکو سره ده د ایم پی اے صاحب سره کینم د ایم این اے صاحب سره کینم د ملک او د نواب سره کینم د غټو خلکو سره چې کینې بیا چې واپس را رواني حالت دې څنګه وي حالت دې څنګه په سترګو دې توره تیاره وي که نه وي ولې تا خو د ایم پی اے صاحب د ایم این اے صاحب پستې کرسۍ ولیدې نو ستا کره هغه شته تا خو غټ غټ ګاډي ولیدل نو ستا سره شته دی نو بیا د هغې طرفه چې را روانې دماغ دې کار کوي په ټینشنونو کې را روانې د ځان نه چې د برې سره تعلق ساتي بیا به دې دا حالت وي ژوند به دې د غمونو نه ډکوي د غریبانانو سره کښېنه د کمزورو سره کښېنه چې واپس راځي چې په دې خپل هر څه باندې شکر وباسي تا ته به عزت درکوي تا ته به کینې او پاسي موږ د غټانو سره کینو پاسو نو چې هغه پاسي نو موږ 3 پیرې پاسو دا ژوند دی ژوند موږ ځان ته ګران کړی دی ژوند موږ ځان له د ټینشنونو نه ډک کړی دی ژوند موږ ځان له د خفګانونو نه ډک کړی دی چې څه الله درکړي په دې باندې شکر ادا کوه اسماعیل علیه السلام ورته وایي بابا لا سختي راله وتړه ځکه حلاله ده هسې نه چې تا ته تکلیف درکړمه په لا سختي به ډېر وخمه نو هسې نه چې تا ته تکلیف درکړم کلک مې وتړه الله الله تبارک وتعالی فرمایي فلما اسلم وتله للجبین
چې کله دواړو غاړه کېښوده پلار علالي ته راضي دی او بچي غاړه کېښودو ته راضي دی چې کله دواړه غاړه کېښوده نو وتله للجبین جبین تندي ته وایي په دې تندي یې راخلاص په تندي یې راخلاص کو بعض مفسرین ویلي دي وایي په تندي یې ځکه راواچو چې د اسماعیل علیه السلام ورته وویل وی بابا کو داسې مې حلالئ نو هسې نه چې زما مخ او زما سترګې ویني ترس راباندې راشي ستا ټول مخ مې راتاو کړه چې مخ مې ویني چې دا چاړه ښه تیزه وچلی نو چې کله په تندي باندې راتاو کړه که نه او ابراهیم علیه السلام سترګې وتړلې هسې نه بیا هم بچی دی زه یې په مرۍ چړه راکاږم او کوم بچی دی چې د الله نه په ډېرو دعاګانو غوښتی شوی دی زه ستا مخ ته ګورم هسې نه چې د الله حکم جاري نه کړمه ابراهیم علیه السلام چې سترګې وتړلې اسماعیل علیه السلام ورته آواز وکړو چې ابراهیم علیه السلام دا چاړه د اسماعیل علیه السلام په مرۍ کېښوده که نه ای بابا صبر چاړه مه چلوه چاړه ښه بچیه ولې اوس خو دې راته وایي چې څه کوې هغه وکوه او اوس انکاري شوې چې چاړه مه چلوه نه بابا دا نه واما زما الله سختې پرانه ځه زما الله سختې پرانه ځه ولې پرانه ځمه ځکه پرانه ځه بیا به خلک وایي چې د پیغمبر خپل زوی لاله نو تړلی و ځان ته یې تړلی و بابا الله سختې مې پرانه ځه چې په تاریخ کې دا یادېږي چې اسماعیل په خپله سري شو اسماعیل په خپله سري شو بابا او الله سختې مې پرانه ځه او خیر دی چې حلال مې که ته رانه سیر ته شې چې زه بیا خپې لاس ښه وټکوم چې سا ورکړمه الله دا پورې ډېر عجیبه منظر دی ښه دا د خولې ویل الفاظ نه دي دا صرف کیسه نه ده دا چې زه تاسو ته کیسه بیانوم دا د قرآن او حدیث نه ثابت دا یو منظر تېر شوی دی دا نن چې مونږ قرباني کړو دا د هغې پس منظر درته لږ بیانومه الله چې لاس خپې پرانستل ابراهیم علیه السلام چړه راواغسته او چې چړه د ابراهیم اسماعیل علیه السلام په مرۍ کېښوده زور یې کړو د الله اکبر چغه یې کړه چړه وسول نه کوي ابراهیم علیه السلام حیران شو د الله حکم پاتې کېږي چړه یې بیا تېره کړه بیا چې د ابراهیم اسماعیل علیه السلام په مرۍ کېښوده او چغه یې کړه د الله اکبر خو چړه وایي چې زه وسول الله چړې ته د الله د طرف نه حکم شوی و چړې خو زما د اسماعیل د یو ویښته ځای کو زما ذمهواری ته ګورئ زما د اسماعیل خو د یو ویښته ځای کو ابراهیم علیه السلام چړې ته ولې وسول نه کوي ولې زما نه د الله حکم پاتې کوي چړه ورته په زبان حال سره وایي ابراهیمه ته ما ورته ورځېدلی وي ورته الله یو ځل ویلي و چې وره ګورې زما ابراهیم ته څه ونه وایي ما ته سل ځله حکم وشو چې زما د اسماعیل ویښته وس نه کړي زه څنګه وسول وکړم الله چې ابراهیم علیه السلام ډېر خفه شو که نه چې زما نه خو د الله حکم پاتې شو نه کېږي څه وکړمه او چړه یې اوچته کړه او په زور سره راخوشې کړه وی الله اکبر او چې خړ شو چړه وچلې د مرۍ پرې کړه چې مرۍ پرې کړه که نه ابراهیم علیه السلام چې سترګې پرانستلې څه ګوري د ګډ مرۍ حلاله شوې ده اسماعیل علیه السلام صاحب ته ولاړ دی خاندي دلته کې مرۍ د ګډ حلاله شوې ګډ قرباني شوی دی اسماعیل علیه السلام د شانه چغه کړه وی الله اکبر ابراهیم علیه السلام فرمایلی لا اله الا الله والله اکبر جبریل علیه السلام چغه کړه وی الله اکبر ولله الحمد دا هغه تکبیرات دي چې مونږ وایو الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا هغه تکبیرات الله نبی علیه الصلاة والسلام باندې چې اول ځل وحی راله که نه اول ځل پې وحی راله په غار حرا کې چې نبی علیه الصلاة والسلام کور ته راغی نو خدیجې بیبي ته وایي زملوني خدیجه په ما باندې ته به راغلې د یخني راله کېږي ما په کمبلو کې پټ کا خدیجه رضی الله تعالی عنها په زر څادرې واچولې نبی علیه السلام په کمبلو کې پټ کړ چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام د طبیعت ښه شو نو خدیجه رضی الله تعالی عنها ته تپوس کړي چې زما محبوبه تا له ولې څه چلو شو
نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته ټوله واقعه ذکر کړه چې نن را سره غار حرا کې دا چلو شو، زه خو ډېر وخت نه هلته عبادت کوم، خو نن را سره داسې وشو. نو خدیجه رضی الله تعالی عنها ورله تسلي ورکړي، وایي زما محبوبه، ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل وی خدیجه زه یېرېږم زه به مړ شم، زه یېرېږم زه به مړ شم. نو خدیجه به ورله تسلي ورکړي، وایي زما محبوبه ته به چېرته بد نه راسي، ځکه چې ته د یتیمانانو خیال ساتي، ته د کونډو خیال ساتي، ته د غریبانو مددګار یې، نو الله به تا څنګه سپوروي او تا به بد راولي. ګوره لا قرآن نه دی نازل شوی، احادیث مبارکه نه دي راغلي، په هغې زمانه کې هم نبی علیه الصلاۃ والسلام د یتیمانانو او د کونډو به ډېر خیال ساته. د دې وجې نو ته خدیجه رضی الله تعالی فرمایي وایي الله به چېرې تا بد نه راولي، ځکه ته د الله د مخلوق ډېر خیال ساتي. د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چا چې په ځمکې والا رحم وکړو اسمان والا په هغه باندې رحم کوي. نو خدیجه رضی الله تعالی فرمایي وایي زما محبوبه ته به چېرته خراب نه راځي، الله به په تا رحم کوي. او بیا یې روان کو د خپل تره زوی ورقه ابن نوفل لی بوست، وایي هغه د تورات لوی عالم دی، هغه ته به ته د خپله واقعه بیان کړي چې داسې چل شوی. په هر حال خبره مې درته دا کوله چې د الله د مخلوق سره رحم کول، د الله په مخلوق باندې مهربانه کېدل، خاص کر د کونډو او د یتیمانانو ډېر خیال ساتل، د هغې ډېر زیات خیال ساتل، د یتیمانانو ډېر خیال ساتل، د کونډو ډېر خیال ساتل. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ای زما صحابه کرامو د دوو کمزورو د حقوقو ډېر خیال ساتئ، د دوی په حقوقو کې کوتاهي ونه کوئ. چېرته صحابه کرامو تپوس وکړو د الله پاک پیغمبره کم دوه کمزوري؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل یوه زنانه او دویم یتیم، د دوی د حقونو په ډېر خیال ساتئ، دا کمزوري دي، دا ستا ته جواب نه دي، د دوی باندې ظلم مه کوه، د ښځې سره به هم زیاتی نه کوئ، د ښځې سره به ظلم نه کوئ. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي په میدان محشر کې چې الله د بندګانو د حقونو متعلق تپوس کوي، نو د سړي نه به د ټولو اول د ښځې متعلق تپوس کوي. په حقوق العباد کې به د ټول نه لومبې تپوس کې د سړي نه کېږي، نو د ښځې متعلق به کېږي. الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای بنده تا لره زما دا بندۍ زما په نوم باندې حلاله شوې وه، د دې سره دې ظلم کړی دی او که انصاف دې کړی دی. لکه نکاح چې مونږ تړو که نه، نو داسې وایو که نه تا قبوله کړې ده په نکاح شرعي محمدي سره، نو زما دا بندۍ خو تاله حلاله شوې وه زما په نوم باندې، ظلم دې ورسره کړی دی که انصاف دې ورسره کړی دی. نو د قیامت په ورځ به په حقوق العباد کې د ټولو نه اول تپوس د خاوند نه د ښځې متعلق کېږي. د ښځې سره به ظلم نه کوي، ښځه د خاوند سره د مټ ته اړولو نه ده، د خاوند د جواب نه ده، هغه کمزورې ده. نو دا نه چې دا ستا وینځه ده، ستا نوکره ده په کور کې، دا ستا د ژوند ملګری دی، دې به ډېر خیال ساتي، دې باندې به ستړي راځي، دې باندې به تکلیفونه راځي، دې ته به تسلي ورکوي. الله ته مضبوط پیدا کړی، هغه کمزوري پیدا کړې ده. الله ته مضبوط دی له پیدا کړی چې دې کمزوري ښځې له ته تسلي ورکړي. الله دې له مضبوط نه پیدا کړی چې ته په دې ښځه باندې ظلم وکړي، ته ظلم له نه پیدا کړی. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل د دوو کمزورو متعلق د الله نه ویریږئ، د دوی د حقونو ډېر خیال ساتئ، یو ښځه او دویم یتیم. یتیم د یتیم سره به ظلم نه کوي، ځکه حدیث مبارک کې راځي وایي چې کله یتیم څوک په جړا کې د الله عرش پړه کېدو شي، او بیا فرشتو ته الله تبارک وتعالی فرمایي ای فرشتو لاړې شئ ښکته ځمکې ته، دا ماشوم چا په جړا کو، هغه یتیم چا په جړا کو چې ماتې پلار اخیستی دی، دا څوک جړوي؟ یتیم سره به ظلم نه کوي، یتیم سره به خیرخواهي کوي څومره چې در نه کېږي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي په کورونو کې بهتر کور او غوره کور او بختور کور هغه دی په کم کور کې چې د یتیم کفالت کېږي او د هغه خیال ساتلی کېږي. دا ډېر بختور کور دی چې په کم کور کې یتیم موجود دی او دا کور والا د هغه کفالت کوي، ظلم ورسره نه کوي، زیاتی ورسره نه کوي. او بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی په کورونو کې بدترین کور، ناکاره کور، بې برکته کور هغه کور دی چې په کم کور کې د یتیم سره زیاتی کېږي او ظلم کېږي. دا په مخ د ځمکه بد کور دی چې په کم کور کې د یتیم سره زیاتی کېږي. نو د یتیم به ډېر زیات خیال ساتي، ځکه دا بې اسرې دی، د ده څوک نشته دی،
د ده د رضا کولو هم څوک نشته، دی چې په ژړا شي د ده د پخلا کولو هم څوک نشته. نو د کمزورو خلکو په خپله معاشره کې ډېر خیال ساتئ، ښه ډېر خیال ساتئ. د کمزورو سره ظلم مه کوئ، کمزورو سره ظلم مه کوئ، زیاتې مه کوئ، الله پرې ډېر خفه کېږي، الله پرې ډېر خفه کېږي. د یتیمانانو، د کونډو، د غریبانانو، د مسکینانو ډېر خیال ساتئ، الله به درنه ډېر خوشحالوي. ځکه او په خپل مال کې د دې خلکو حصه کوئ، په خپل مال کې د یتیمانانو، د کونډو، د مسکینانو د دې حصه کوه. ځکه حدیث مبارک کې راځي، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي د چا په مال کې چې د کمزورو حصه وي الله دغه مال چرته نه بندوي او نه ختموي. کوم مال کې چې د نورو خلکو حصه وي الله چرته دغه مال په دې انسان نه بندوي، ځکه دومره د یو انسان د برکته به الله تعالی دا مال درکوي. نو په خپل مال کې د غریبانانو، د یتیمانانو، د کونډو د دې خلکو ډېر خیال ساته، ډېر خیال ساته. سوچ وکړه که نه، ځان ته لږ سوچ وکړه، ځان ته لږ سوچ وکړه. 2 ورځو له بیمار شي یا چېرته لاړ شي د بچو در سره څومره فکر وي، څومره فکر در سره وي. لږ غونته بیمار شي دا سوچونه کوي یاره زما د بچو به څه کېږي. چېرته په مسافرۍ لاړ شي ټوله ورځ در سره دا سوچ کوي چې د وړو به څه شوي، د ماشومانو به څه شوي. د کوم ماشوم چې پلار نشته د هغه فکر دې کړی دی، هغه خو د سره پلار نشته دی، هغه به څومره ضروریات لري، هغه به کمې کمې خبرې ته حاجت نه لري، خو څوک یې نشته دی. نو د یتیمانانو سره ظلم مه کوئ. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي 7 هلاکوونکي څیزونه د دې نه ځان بچ کړئ. 7 څیزونه داسې دي چې دا انسان هلاکوي. نو چې نبی علیه السلام فرمایي چې انسان هلاکوي، نو دا انسان په هلاکت کې خو شک نشته دی که نه. 7 څیزونه داسې دي چې دا انسان هلاکوي، انسان تباه کوي، د ایمان نه خلاصوي. نو نبی علیه السلام فرمایي د دې 7 نه ځان وساتئ. کم یو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الشرک بالله، د الله سره شرک کول، دې نه ځان وساته. شرک ته هلاکوي، چې شرک ته وکړو د ایمان نه خلاص شوي. هر څه کوونکی الله دی، د الله سره په دې کائناتو کې څوک شریکو نشته دی، په هیڅ شي کې ورسره شریک نشته، په هیڅ څیز کې. ځان د شرک نه وساته. دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي والسحر، جادو نه ځان وساته. جادو نه، الله دا جادو انسان د ایمان نه خلاصوي. جادو انسان د څه نه خلاصوي؟ د ایمان نه خلاصوي. کوم انسان چې جادوګر ته لاړ او جادو یې پرې وکړو ځان یې د ایمان نه خلاصوي. د جادو نه ځان ساتي. او دا جادو خلک دا ډېر نن سبا عام شوی دی، ډېر زیات عام شوی. کوونکي هم ډېر دي او چې چا لځي هغه ورلم کوي. د خلکو هم بل کار رخ شي په جادو کوړو منترو پسې ګرځي. او داسې خلک هم شته چې نو سره د خپل ایمان فکر شته، نو سره د بل انسان د ایمان فکر شته. دریم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، د یو مسلمان د قتل نه ځان وساته، ځکه مسلمان بې ګناه قتلول دا ځان اور د جهنم ته غورځول دي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي و یو مسلمان قتلول په الله دومره ګران دي، دومره ګران دي چې دا 7 واړه ځمکې او دا 7 واړه اسمانونه دي تباه شي، خو چې یو مسلمان قتل نشي. مسلمان قتل کول په الله دومره ګران دي. دارنګې څلورم نبی علیه السلام فرمایي واکل الربا، سود خوړل، سود دا انسان د ایمان نه خلاص. او پنځم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي اکل مال الیتیم، د یتیم مال خوړل، د یتیم مال خوړل. ځکه الله تبارک وتعالی فرمایي انما یاکلون فی بطونهم نارا، د یتیم مال خوړل دا ګیډې ته اور اچول دي. ځکه دا یتیم مال دی وخوړل، د دې نتیجه دا چې اور ته رسي. او شپږم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی په غزا کې کافر ته شا ګرځول دا انسان د ایمان نه خلاصوي. اوم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي قذف المحصنات، پاک دامن ښځو باندې تهمت لګول دا انسان د ایمان نه خلاصوي. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. د زنانو د یو بل سره جنګ شي نو څومره تهمتونه په یو بل لګوي. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. دومره تهمتونه په یو بل لګوي، پاک دامنه ښځه به یې د هغې لمن به چا نه یې لیدلي، دا ورته چې په کنځلو شروع کړي نو ته به وایې چې خدای پاکه داسې دي. یا زموږ خلک چې د یو بل سره 2 خبرې وکړي نو د مور او د خور کنځل کوي که نه کوي؟ ستا مور داسې او ستا خور داسې. د الله نه ویرېږه، د الله نه ویرېږه. د هغه مور پاک دامنه ښځه ده، د هغه خور پاک دامنه ښځه ده، تا پرې تهمت ولګوه، د الله نه نه یېرېږي. نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي په پاک دامنه ښځو باندې تهمت لګول دا ځان هلاکول دي، ځان د ایمان نه خلاصول.
نو په دې کې یو څه شی و د یتیم مال خوړل د یتیم د مال نه به ځان ساتي الله یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام د صحابه کرامو سره ناست دی دې دوران کې یو یتیم راغی د الله پاک پیغمبره موږ په کور کې 3 تنه یو زما یوه خور ده او زما کونډه مور ده د الله پاک پیغمبر پلار رانه الله اغستې دي موږ یتیمانان یو او مور مې هم کونډه ده خو د الله پاک پیغمبر درېیمه ورځ ده چې په کور کې د خوراک څه نشته خوراک زه اکثر وامه هم کونډه ښځه چې وي دا اکثر مړه وي کونډه ښځه اکثر مړه وي څنګه مړه وي د دې بچي چې کله ډوډۍ خوري که نه ډوډۍ خو کمې وي نو دا وایي ما سار خوړلې د هغه لا نه د هضم شوي زه مړی یم زه نه خورم وږې ده خو پته ورته ده چې ډوډۍ کمه ده چې زه وخورم زما بچي به څه خوري دا اکثر وایي زه مړی یم دا د خپلو بچو دپاره اکثر دا خبره کوي زه مړی یم ما سار خوړلې د هغه مې پړه اوړي راوړي لا هضم شوي نه ده داسې نه وي دا وږي وي خو ډوډۍ لږې وي او بچي وږي وي نو دا وایي زه مړی یم زه نه خورم تاسو وخورئ د الله پاک پیغمبر درېیمه ورځ ده زموږ په کور کې څه شی نه پخېږي زه هم وږې یم مور مې هم وږې ده خور مې هم وږې ده نبی علیه الصلاة والسلام بلال رضی الله عنه طرف ته وکتل وی بلاله پاسه که نه ورشه ازواج مطهرات په کورونو باندې وګرځه کوڅه پکې د یتیم له راوړه لاړ شه زما بیبیانو زما په کورونو باندې وګرځه کوڅه خوراک پکې چې د یتیم له ورکړو که نه ځکه د نبي علیه السلام د کوره څوک خالي لاس نه دی تللی د نبي علیه السلام د کور نه څوک خالي لاس نه دی تللی بلال رضی الله تعالی فرمایي وایي د نبي علیه السلام د بیبیانو په کورونو وګرځېدم په کور کې سوي نبي علیه السلام له یو یتیم راغلی هغه له یې راکړی چې ورکوله په ټولو کورونو چې وګرځېدم ما ته 21 کجوري راټولې شي صرف 21 کجوري ما ته راټولې شي هغه مې راوړي نبي علیه الصلاة والسلام ته مخې کور ته کېښودې الله پاکه پیغمبره د بیبیانو سره خو دغه کجوري وي نور څه نشته په ټولو کورونو کې نبي علیه السلام چې بلاله راکړه دا کجوري نبي علیه السلام هغه کجوري واخېستې داسې خولې ته یې نږدې کړي او نبي علیه السلام څه ویل خو موږ پوه شو چې نبي علیه السلام د برکت دعا غواړي کجوري چې خولې ته نږدې کړي که نه او نبي علیه السلام پټ څه ویل وي دومره موږ پوه شو چې نبي علیه السلام د برکت دعا غواړي چې کله نبي علیه السلام په یو شي کې د برکت دعا غواړي به کم شي او چېرته کمیږي بلال رضی الله تعالی فرمایي وایي قسم په الله کو 3 کجوري وې نوم به یې 10 ورځې خوړلې وي چې د نبي علیه السلام د برکت دعا کړې وه 3 کجوري سره دا خو یو شوې نو نبي علیه السلام کې هغې یتیم له ورکړې بچي دا واله دا کور ته اوسه خو سهار تیم خورئ او ماښام تیم خورئ سهار تیم خورئ او یوازې به ته نه خوري په خپلې خور تیم خوروه او یوازې خور نه په مور تیم خوروه 3 واړه د دې نه سهار او ماښام خوراک کوئ یتیم روان شو بلال رضی الله عنه ته فرمایل ای بچیا دا ګورې معمولي ونه ګڼې دي کې نبي علیه السلام د برکت دعا کړې ده هغه یتیم چې روان شو داسې ووت د مسجد نبوي نه لږ لاړ نو معاذ ابن جبل رضی الله عنه د خپل ځای نه پاسېد غلی پاسېد نبي علیه السلام په نظر کې ساري معاذ ابن جبل په دې یتیم پسې شاته روان دی چې لږ فاصله کې لاندې کړو نظر یې ولا په سر باندې لاس کېښود داسې لاس یې پې کېښودو او بیا یې ښکل کړو معاذ ابن جبل ته واپس را روان شو چې کله راغی د نبي علیه الصلاة والسلام مجلس ته نبي علیه الصلاة والسلام ته تپوس وکړو چې معاذ ابن جبله په دې یتیم پسې ولې لاړې او په دې سر دې ولا لاس ولې کېښود د الله پاکه پیغمبر دا رسمې کېدو شو خفه شوم پې دا سر باندې مې ولا لاس ځکه کېښودو چې دا رسمې پې کېدو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل ای زما صحابه کرامو واورئ چا چې د یتیم په سر باندې لاس کېښودو او د هغې د لاندې څومره ویښته راله دومره به ورله الله نیکۍ ورکړي دومره به الله ګناهونه معاف کړي او دومره به الله درجې اوچتې کړي الله او نبی علیه الصلاة والسلام په یو بله موقع وفرمایل وی چا چې په یتیم باندې ډوډۍ وخوړوله د یتیم کفالت یې وکړو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل وی انا وکافل الیتیم فی الجنة هکذا دا 2 ګوتې داسې کړې د شهادت ګوته او دا منځنۍ ګوته نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل وی چا چې د یتیم کفالت وکړو زما سره به په جنت کې داسې یو ځای څنګه چې دا ګوتې یو ځای دي داسې به په جنت کې یو ځای چا چې د یتیم کفالت وکړو د یتیم کفالت کوئ ما چې کله خپله مدرسه جوړوله ما ته یو تن د سعودي عرب نه ټلیفون وکړو مولانا صاحب په یتیم خانه جوړی چې زه یې جوړه کړم ما یاره یتیم خانه خو نه جوړوم مدرسه جوړوم یتیم خانه نه جوړوم مدرسه جوړوم خیر دی که ته پکې څه تعاون کولی شي وکړه که نه شي کولی الله به یې جوړه کړي الله تبارک وتعالی به یې جوړه کړي خو یتیم خانه نه جوړوم ځکه د یتیم خانې ډېرې لویې ذمهوارۍ دي بیا زه سر ته به ونه رسوم ما مدرسه جوړه کړه خو چې کله مې د مدرسې افتتاح کوله نو دا مې وویل زما په مدرسه کې به یتیمانان بالکل مفت وي بلکې یوازې مفت نه
د هغه د جوړې جامې پیزار د اخترونو د سکول څومره خرچه چې انشاءالله دا به زما مدرسه برداشت کړي. دا اعلان مې وکړ. او زما په مدرسه کې همیشه دپاره د یتیمانانو دپاره به یوه کوټه وي، د دوی دپاره به مخصوص تعداد وي. د مدرسه کې مې ځکه یتیمانان واغستل که نه چې دلته یتیم ته ډېره حوصله میلاویږي. زما سره مدرسه کې یوازې یتیمانان نه دي، زما سره د ډېرو د مالدارو خلکو بچي دي. هغه په خپله باندې په خپله خوشحالۍ باندې ماهانه فیس هم ورکوي، 1000 روپۍ فیس د میاشتې ورکوي. مالدار خلک دی د هغې بچي دي، هغې ته 1000 روپۍ څه دي، هغه په خپله مرضۍ سره ورکوي. د مالدارو خلکو بچي دي را سره. خو یتیمانان پکې ما اغوستي دي، د یتیم ته حوصله میلو شي. دی په مدرسه کې دا نه و چې زه په یتیم خانه کې یم، دته دا احساس کمتري نه کېږي چې زه په یتیم خانه کې یم. وایي زه مدرسه کې یم، زه سبق له راغلی یم. نو په کوم دسترخوان چې د مالدار بچی ډوډۍ خوري په هغې دسترخوان باندې یتیم خوري. په کوم ځای کې چې د مالدار بچی سملي هلته یتیم سملي. یتیم ته احساس کمتري نه کېږي. او الحمدلله موږ پکې یتیمانان اغوستي او زموږ اداره د هغې ټوله خرچه برداشت کړي. الحمدلله زه یې نشم برداشت کولی، زه به څه وکړم، خلک یې برداشت کړي. الله. نو انا وکافل الیتیم هکذا فی الجنة هکذا. نبی علیہ السلام فرمایي یتیم او د یتیم کفالت کوونکی او زه به په جنت کې یو ځای د یتیمانانو ډېر خیال ساتئ، د یتیمانانو کفالت کوئ. زه په خپله اوس مې د یو بچي داخله وکړه، بیا رالم لږ ناوخته راورسېدم، سهار مې زه نه وم. نو ما چې د بچي داخله کوله هغه وشوه چې په دې واپسۍ کې را روان وم. یقین په الله وکړه ما په دې ګاډي کې ځان ته یو سوچ کوم، ما په دې ګاډي کې یو سوچ کوم، مې دا روغ هفته وشو په دې داخله زه ستړی شوم. ډومیسایل جوړ کا، پارنبي جوړ کا، د پټواري نه دستخط کا، د ډي سي د دفتر نه دستخط کا، داسې ده که داسې نه ده. فارم ورشه انلاین ډک کا، فیس جمع کا په بینک کې. وایي دا هر څه خو زه د خپلو بچو دپاره کومه. حیران دا وم چې د کومو بچو پلار نشته، یتیمانان دي، هغه کونډه به څه کوي، هغه به څنګه داخله کوي، هغه تورسرې به کم ځای ته منډه وي، هغه د ډي سي دفتر ته ځي، هغه په پټواري له ځي، هغه په بینک له ځي، کم ځای ته به هغه ځي، هغه په دې څه پوهېږي. الله. یا یتیم جان ډېر ګران دي، ډېر زیات ګران دي. د دې وجې نه په قرآن کې د یتیم ذکر 30 شپېرې شوی، 30 شپېرې 23 بار د یتیم ذکر شوی دی، د هغه د حقونو ذکر شوی دی. ازامه چې د ټول نه زیات یتیمانان به په پښتنو کې، د ټول نه زیات یتیمانان به په چا کې؟ په پښتنو کې. ځکه پښتانه یو بل هم وژني، صحیح شو، او په حادثاتو کې هم ډېر مري. یو بل هم خو په ځوانو کې وژني، په یو بل پسې په ټوپک راغستې یو بل وژني. هر سړی د بل په مرګ پسې ګرځي. دا نه ګوري چې زما خو د دې سړي سره دښمني ده، یقینا دا خو مې بد شي، خو چې دې مړ کړم نو د دغه تور سړي چې په کور کې ناسته ده، زه چې دې مړ کړم نو د ده خو نابالغه بچي دي، هغه به څه کوي. ما د تېر ورځ کې سړي ټلیفون وکړو، د هغې سړي ډېر بد یې راته بیان کړو، حتی تر دې پورې چې زما بېعزتي کړې ده. نو مولي صاحب چې زه یې ووژنم زه خو به پرې ګناهګار نه یم که نه، مې دا پتو خو نه در کوم چې دا سړی ووژنه، دا پتو خو نه در کوم چې ووژنه، دا اختیار تا ته نشته. خو مې زه دا سړی ډېر زیات بد شو. مې په کور کې ښځه شته، یو ښځه خو شته، مې بچي شته، یو واړه بچي دي. مې دا سړی ولې ګټه وټه کوي، او مولانا صاحب مالدار سړی دی، مې دی چې مړ کړي نو دا ښځه به یې څه کوي، دا بچي به یې څه کوي، هغې ګناه شته؟ وایي نه مولي صاحب د هغې خو ګناه نشته، خو واړه بچي دي. مې لږ په هغې به رحمېږه، ولې یتیمانان کوي. سړی غلی ما ته یې مولي صاحب داسې خبره دې راته وکړه چې بلکل حیران دې کړم. اړو جواب را سره نشته ستا د دې خبرې. یقینا دا سړی ډېر بد دی، خو چې دې زه مړ کړم هغه یتیمانان بچي به یې څه کوي. مې معافي که الله به ستا ډېر عزت سې وکړي، هغه ستا بېعزتي کړې ده، الله به دې عزتمن کړي. نو به هر حال د کمزورو ډېر خیال ساتئ، د ضعیفانو ډېر خیال ساتئ. په دې سیلابونو کې ډېر واړه یتیمانان شوي دي، د هغې خیال ساتئ. په خپله علاقه کې چې کله روژه راشي زه دلته چغې ومه، هم بل هېڅ چاره مالې مدرسې له مه راکوئ، او هم ځان له په دې محله کې کونډې یتیمانان وګورئ او په هغې باندې دا پیسې څه کوئ؟ تقسیم کړئ. نو د کمزورو خلکو ډېر خیال ساتئ. الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ د یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ. په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي، او د غنټې د نشان سره کلک کړئ چې تاسو ته آینده نوې ویډیوګانې مخې ته راځي، او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. والسلام. ډېره مننه.